रहमान रहीम जमंग दिनन रजी ऑनलाइन लेक्चर यदा मन अवर्टा पर स्वाभात वाले रहे تیر ورځ بنګه دی ادنان مله ورته خدامي شعبات په فصل ډول باندې تشریح کړل او چې پاره کې سلیاب تران سوپیرر مزین تری کارټری او انفیرر مزین تری کارټری راکړل نن موږ دی ادنان مله ورته د برانچونو جملې نه په لاترال برانچو باندې په پاسټیریر برانچو باندې او په ټرمینل برانچو باندې خبره کوم یا دا نه ورته له جنبي قسم نه یا له لاترال سایډونو نه په هره خوا کې څلور شریانونه منشأ اخلي یو شریان د انفیریر پرینی کارچی په نوم باندې یادیږي یو په ښي خوا کې او بل په چپه خوا کې دویم شریان چې ته منشأ اخلي هغه د میډل سفرارینل آرچی په نوم باندې یادیږي دریم شریان په ښي خوا او چپه خوا کې ته د رینل آرچی په نوم باندې منشأ اخلي او سرورم شریان په ښي خوا او چپه خوا کې د ګونادل آرټری په نوم باندې له ابدامینل اورټای نه منشأ اخلي ګونادل آرټری په نارینه او زنانه جنس کې سره فرق کوي په نارینه وو کې دا شریان موږ د تستیکولر آرټری په نوم باندې او په زنانه جنس کې دا موږ د اوواریان آرچی په نوم باندې یادو په هر صورت دا د ابدامینل اورټا د جنبي قسمت شعبات دي موږ ګورو چې دغه هره شعبه د ابدامینل اورټا د جنبي قسمت له کومې برخې نه شروع کیږي اوله شعبه یې موږ د انفیریر فرینیک آرچی په نوم باندې یادو دا ګوري سلیاک ترنګ ده او سلیاک ترنګ د ابدامینل اورټا له قدامي قسمه نه منشأ اخلي د دولسمې توراسیک فقرې او د اولې لومبیر فقرې په منځ کې چې کوم ډیسک ده د ډیسک برابر خو د همدې سلیاک ترنګ له منشأ نه پاس په ښي خوا او چپه خوا کې چې کوم شریانونه ترنه منشأ اخلي دا موږ د انفیریر فرینیک آرټری په نوم باندې یادو هر یو د دې شریانو ولوی وحشي خوا ته ځي چې د چپې خوا شریانې د مرۍ له شانه او د ښۍ خوا شریانې د انفیریر وینقبه له شانه تیریږي کله چې د حجاب عجز یا د ډیافراګم د غشایي برخې خلفي کنار ته ورسیږي هلته بیا دوه شعبې ورکي چې یوه شعبه یې وحشي شعبه ده او بله شعبه یې انسي شعبه ده خو په سیر کې تنه یوه شعبه منشأ اخلي چې دا شعبه موږ د سفرا رینال آرټ سوپیریر سفرا رینال آرټ په نوم باندې یادو چې دا شعبه البته د سفرا رینال ګراند په سپلای کې له نورو شعباتو سره یو ځای رول لري دویم شریان چې هغه د ابدامینل اورټا له جنبي قسمه نه جدا کیږي دا موږ دلته د تقسیم سره باندې لیکلی ده چې د میډل سفرارینل آرچی په نوم باندې یادیږي سفرارینل ګراند د انسان په بدن کې مهم غدوات دي نو هر عضو د بدن چې هغه ډېره زیاته مهمه وي د هغې سپلای د متعددو شریانو په واسطه باندې صورت نیسي نو دا غدوات د همدې مهموالي په وجه باندې د سوپیریر سفرارینل آرچی میډل سفرارینل آرچی او انفیریر سفرارینل آرټری شریانو په واسطه باندې سپلای کیږي چې سوپیریر سفرارینل آرټری د انفیریر فرینیک آرټری شعبه ده میډل سفرارینل آرټری د ابدامینل اورټا د جنبي قسمت شعبه ده
او انفیریر صفر رینال آرتری د رینال آرتری شعبه ده. هدف مې دا ده چې دغه شریان چې دلته موږ ګورو د میډل صفر رینال آرتری په نوم باندې دا د ابدامل الاورتال منشا اخلي، خو د ابدامل الاورتال کوم قسمت نه د سیلیاک ترنک او د سوپیریر میزنتریک آرتری ترمنځ چې کومه ساحه ده په ښي خوا او چپه خوا کې د همدې ساحې له منځنۍ برخې څخه د میډل صفر رینال آرتری په نوم باندې شعبه منشا اخلي او دا د صفر رینال ګراند خواته ورځي. سفرینال گلاند سپلای کی مربوطه سفرینال گلاند، یعنی خیلی دیخی سفرینال گلاند تو سپلای کی او چپی دی چپ طرف تا سفرینال گلاند تو سپلای کی رول لدی. بل شریان چی تنا منشا اخلی پا خی خواه و چپ خواه که دیرین ال آرتی پنون من دیگی لین ال آرتی دی ابدامل ال آورتا دی جنبی قسمت را حقی برخی نرا جدا کیگی چی دی سفیر مزینتری کارتی لمنشا نلان دی قرار لدی. خ طرف شریانی د ښي طرف پښتورګي خواته ورځي او چپ طرف ته شریانی د چپ پښتورګي خواته ورځي. طبیعي خبره ده چې ښ طرف ته شریان د چپ په تناسب باندې لږ څه اوږد ده، د اوږدوالي دلیل یې واضح ده. موږ د ابدامل الاورتا د سیر په برخه کې ویلي وو چې ابدامل الاورتا د بطن په خلفي جدار کې د پریتوان شاته د میډ لاین په چپه خوا کې سیر کوي، نو کومه ساحه چې د میډ لاین دا داسې تصور وکړئ چې دا ابدامل الاورتال شو دا میډ لاین شو، نو په ښي خوا کې دغه ساحه د میډ لاین او د ابدامل الاورتال ترمنځ دا نسبتا په ښي خوا کې زیاته ده نظر چپې خوا ته، نو د ښي خوا شریان اندازه یا طول هم زیاته نظر چپ طرف ته. کله چې دا شریان رسیږي د پښتورګي د هیلوس برخې ته، د پښتورګي د هیلوس د برخې لار نه داخلیږي پښتورګي ته، خو له هیلوس نه مخکې ته دا یو شعبه ورکوي د انفیریر صفر رینال آرتری په نوم باندې، لکه چې مخکې ما ورته اشاره وکړله همدا شعبه یې د صفر رینال ګلاند یا د ادرینال ګلاند په سپلای کې ورڅخه اخیستل کیږي. شریان چې کله د پښتورګي د هیلوس له لارې نه پښتورګي ته داخل سي په پنځه سیګمنټل شریانو باندې ویشل کیږي. بله شعبه یې چې موږ وایو هغه د ګونادل آرتری په نوم باندې یادیږي. گونادل آرتری په نارینه او زنانو کې سره تفاوت لري. په زنانو کې موږ دې شریان ته اورل آرتری او په نارینه کې موږ دې تستیکولر آرتری په نوم باندې یادو. نو تستیکولر آرتری چې کله د ابدامل الاورتال له جنبي قسمت نه جدا سي، البته د رینال آرتری له منشا نه لږ لاندې، نو د بطن په خلفي جدار کې دا ښکته سیر کوي، د ډیپ انګوینل رینګ له لارې نه داخلیږي انګوینل کانال ته او د انګوینل کانال له نورو محتویاتو سره یو ځای دا د خوسی په طرف باندې ورځي، د خوسی په سپلای کې رول لري. وارین آرتری په عین شکل باندې په زنانو کې د پیسواس میجر عضلې په قدام کې ځي، حوصلې ته داخلیږي، د حوصلې د سندې لارې نه چې کله داخل شي د حوصلې جوف ته، نو د حوصلې په جوف کې اول سسپنسری لیګامنت ته داخلیږي او بیا د براود لیګامنت په غولوي سرحد کې د یوتیرین تیوب لاندې سیر کوي تر هغې پورې چې وري یا تخمدان ته ورسیږي. نو د تخمدانو د یوتیرین تیوب په سپلای کې دا شریان رول لري. بل ګروپ د شعباتو چې د ابدامل الاورتا نه منشا اخلي هغه د ابدامل الاورتا پاسټیریر شعبات دي. د ابدامل الاورتا خلفي برخې نه یو شریان د میډیان سکرل آرتری په نوم باندې جدا کیږي، دلته یې تاسې ګورئ، او د څلورو پورتنیو لومبیر فقراتو برابر یو یو شریان یې په هره خوا کې تنه منشا اخلي. مثلا که دا موږ لومبیر فقرات تصور کړو، نو د څلورو لومبیر فقراتو د جسمونو برابر څلور عدده لومبیر شریانونه او یو شریان د میډیان سکرل آرتری په نوم باندې د ابدامل الاورتا له خلفي برخې نه جدا کیږي. دا هر یو د دې شریانو اول د پیسواس میجر عضلې او د کوادراتوس لومبروم عضلاتو لاندې سیر کوي، او وروسته له هغې نه بیا د انټرنل اوبلیک او ترانسورس ابدامل عضلاتو په منځ کې داخلیږي او متعددو شعباتو باندې ویشل کیږي چې د همدغې ساحې ساختمانونه د دې په واسطه باندې سپلای کیږي. خو یوه یوه شعبه د دې نه د سپاینل برانچ په نوم باندې منشا اخلي له هر یو ورټیبرال لومبیر شریانو څخه،
چې دا شوبې منګه د سپینل برانچز په نوم باندې یادو دا د انټر ورټیبرال فورامینول لار نه داخلي کې ورټیبرال کانال ته سپینل کار سپلای کوي. موږ وینو چې له خلفي قسمه نه یو شوبه د میډین سکرال آرټی په نوم باندې منشا اخلي. دا د ابډامینال اورټا د خلفي قسمه تر هغه برخې نه جدا کیږي کوم چې د تشعب له ناحیې نه لږ څه پاس ده. بیا نو د سکروم او د کوکسیجوس د هډوکي په قدام کې ښکته سیر کوي، د الکتروم او د انال کانال د پورتنۍ برخې په سپلای کې دا شریان رول لري. ترمینال شعبات چې موږ وایو هغه دوه ده. یوه شعبه یې موږ د ریټ کمالریا کارټی په نوم باندې یادو. او بلې شعبې ته موږ لفټ کمان الیاک آرټری وایو. دلته تاسو په دې شکل کې ګورئ دا یو کمان الیاک آرټری ده او دا بل کمان الیاک آرټری ده. یوې رایټ کمان الیاک آرټری شو او بلې لفټ کمان الیاک آرټری شو. رایټ کمان الیاک آرټری او لفټ کمان الیاک آرټری د وګدوالې نظر الګ څه تفاوت لري. معنا دا ده چې رایټ کمان الیاک آرټری وګدا نظر لفټ کمان الیاک آرټری ته. خو په هر صورت باندې هر یو د دې شریانو چې کله د ساکرو الیاک جین خدامي قسمت ته رسیږي په دوه شعبو ویشل کیږي، چې یوې شعبې ته موږ انټرنل الیاک آرټری وایو او بلې شعبې ته موږ اکسټرنل الیاک آرټری وایو. یوه شعبه موږ د انټرنل الیاک آرټری په نوم باندې یادو او بله شعبه موږ د اکسټرنل الیاک آرټری په نوم باندې یادو. اوس مجموع کې که چېرته موږ ټول ابډامینال اورټا په نظر کې ونیسو نو د ابډامینال اورټا له قدامي قسمه نه درې شعبې منشا اخلي: سیلیاک ترنک، سوپیریر میزنتریک آرټری او انفیریر میزنتریک آرټری. له جنبي قسمه نه په هره خوا کې څلور څلور شعبې چې دا مجموعا اته شعبې سي. اته سره چې درې یوځای کړو نو یوولس شعبې شوې. له خلفي قسمت نه څلور عدد لومبیر شریانونه په یو خوا کې، څلور په بله خوا کې، چې اته سي یوې میډین سکرال آرټری نو یوولس او نه ټول تیره دي شل عدده شو. دوه شعبې ترمینل شعبې سورې چې یوه یې رایټ کمان الیاک آرټری شو، بله لفټ کمان الیاک آرټری. نو که تاسو مڅوک پوښتنه کوي چې د ابډامینال اورټا نه ټول څو شعبې منشا اخلي، د ټولو شعبو تعداد دوه ویشت عددو ته رسیږي. له توجه څخه مننه.